ما د سحر نسیم تخواسته چې په ورود راځي ما د سحر نسیم تخواسته چې په ورود راځي زما د یار اننګي ډیر پاسته دي پرې به کې شنه چمنونه دا چغ غرونه دی غرور نه کوي شنه چمنونه دا چغ غرونه دی غرور نه کوي یار که په دغه لوري مخ کا نو یې به کې زه د جفا او د فراق بلد یم دوه غمه دي زه د جفا او د فراق بلد یم دوه غمه دي اشنا ته نه وایم ځکه چې را درې به یې کې ډېرو ګرانو ملګرو پښتو ادبي ملاقاتونه پروګرام کښې اکرام الله امید تاسو سره حاضر یم له خپل میلمه عادل خیالي صاحب سره چې له شیخ سلطان کلي ضلع ټانګ سره تعلق لري ښه تعلیم یافته کس ته خو له ده نه خپله پوښتنه کوو نو بقایا پروګرام له ده سره جاري ساتم اول خو درته عادل خیالي صاحب په خپل پروګرام کښې هر کلی وایم ډیره مننه اکرام الله امید صاحب او یقینا چې د تاسو کوم عظیم کار شروع کړی ده دا واقعي چې دی دا توفیق هر چاته نه کیږي الله پاک تاسو ته توفیق درکړی ده د علاقې ټیلنټ مخ ته راولوئ په دې باندې موږ تاسو ډیر مشکور یو یو وارې بیا ډیره مننه خوشحاله اوسئ د خپل تعلیم په حوالې سره که د موږ ملګرو ته ووایئ جی تعلیم خو داسې ده چې لکه د محمد سم ارشاد دا چې هر مسلمان ښځې او سړي باندې فرض ده نو خپل تعلیم په حواله سره د خپلو فیملی په سپورټ سره په مدد سره ما کشمیر شه کډ کالج نه فارغ شوم اوس کشمیر شه تعلیم وکړم او اوس راغلم دلته مخشبه الحمدلله خپل تعلیم جاری ساتم سمه ده جی ډیره زیاته مننه د تاسو هم په دومره مصروف حالاتو کښې وخت راکول لهذا خپل کلام که د موږ ملګرو ته ډالۍ کې موږ به خوند یې واخلو مخته نور ملګري به خوند یې واخلي جی بالکل بهرحال زه داسې یو غټ شاعر جان نه ګڼم پوره شاعر نه ګڼم خو چونکې یو دا داسې خوږلت والا پیشه ده او بیا د تاسو محنتونه چې کوم دي دغه نه سره ډېر متاثره سي نو انشاءالله خامخا به یې وایو لکه ما غزلو چې جی رومانس په حوالې سره ډېر څه نسته دې په حوالې سره بخښنه غواړم پړنګ ډګر کې څه کورونه غواړم پړنګ ډګر کې څه کورونه غواړم ورک خړو خاورو کې لاشونه غواړم ډک د اخلاص ورورولي و پکې ډک د اخلاص ورورولي و پکې بیا هغه رنګې محفلونه غواړم ډېر زبردست ستا د سازش کې در بدر شو پښتون ستا د سازش کې در بدر شو پښتون در نه به یو وخت حسابونه غواړم ډېر زبردست ډېر ښه محسود وزیر کوم بیټني اندام ده محسود وزیر کوم بیٹنی اندام دا پری اندامو کې اندامونه غواړم ډېر زبردست ډېر شو چرته د یار پخپه کې لاړ چې نشي ټوله ورځ لاره کې ښارونه غواړم ډېر ښه له دې سره ملګرو تاسو ته د پته چې خیالي صاحب د پښتو غزل لیکي خو له دې سره سره د اردو غزل هم لیکي نو موږ درته خواست کوو چې یو د اردو غزل هم راته ووایي ملګري به خوند ځینې واخلي او جی دغه غزل نه مخکې عموما د غزل عنوان نه وي خو دا غزل چونکې داسې ده چې دغه چې پیغام مسلم ده یعنی د مسلمان پیغام ده بلې نړۍ ته ده د کفري نړۍ ته ٹھیک شو ہر لفظ پر اثر رکھتا ہوں ہر کام میں ہنر رکھتا ہوں مجبوری نہ سمجھ میرا جھک کے چلنا ہر قدم کے نیچے غیر کا سر رکھتا ہوں تیرے ضعیفی کا کیا ہو اثر مجھ پہ تیرے ضعیفی کا کیا ہو اثر مجھ پہ چوڑا سینہ فولادی جگر رکھتا ہوں بہت خوب یہ چال تیرے محدود ہے تیرے جالے تک یہ چال تیرے محدود ہے تیرے جالے تک غافل نہیں تیرے ہر پل کی خبر رکھتا ہوں تو زمانے کا فرعون ہوگا نمرود ہوگا میں موسیٰ ابراہیم جیسے بشر رکھتا ہوں ہو تیرے کھلونوں کا ایک وار میں خاتمہ میں سیف خالد زور حیدر رکھتا ہوں بہت خوب مٹایا جس نے شام ستمگر کو میں اسلاف کا سایہ سحر رکھتا ہوں ڈیر زبردست ہلو گی تو پیٹ پہ کوڑے کھاؤ گی ہلو گی تو پیٹ پہ کوڑے کھاؤ گی زمین یاد کر میں عمر رکھتا ہوں ڈیر زبردست ڈیر مرزائی ہر قدم پہ تجھے چیر دوں گا مرزائی ہر قدم پہ تجھے چیر دوں گا
मैं मोहम्मदी हथेली पे सर रखता हूँ. ډېر زبردست ډېره مننه عادل صاحب د تاسو د وخت راکولو د دومره ښکلي کلامونو د موږ پروګرام مو نن یو په دوه که چې د پښتو سره مو اردو پکښې شریکه کړه. نو ملګرو ډېر ښکلی کلام یې تاسو ته پیش کړی خو د وخت کمی ده د موږ پروګرام سر ته رسیږي نو بیا به سره یو جته کېږو موږ ملګرو ته راکړه اجازت دی لوی الله په امان.